السلام علیکم دوستانو، ډېر ښه راغلاست د زاهد ټیکنیکل چینل ته. او نن موږ راځو د یو نوي ټاپک په باره کې خبرې کوو چې څنګه فیسبوک جوړ کړو چې هغه څوک بلاکولی نه شي. مطلب هم کمپنۍ خپله دا فیسبوک کمپنۍ پر موږ باندې اعتبار وکړي چې موږ بلاک نه کړي. مطلب که یو چا ریپورټ ورته وکړي هغه ریپورټ قبول نه کړي. مطلب داسې فیسبوک جوړ کړو چې هغه زموږ ټوله انفارمیشن پکې کړي. او فیسبوک همیشه دا کوشش کوي چې هغه نفر دی وساتي چې هغه پوره معلومات یې پکې کړي. دا ما نوی فیسبوک جوړ کړی دی. زه غواړم چې مطلب په دې کې چینجز راولم. تاسو خپله وګورئ دغه رقم چې زه کوم، تاسو هم دغه رقم وکړئ. انشاءالله ستی فیسبوک به هیڅ وخت نه بلاک سي، نه څوک چې هغه څوک یې ریپورټ هم کړي، مګر بیا هم هغه فیسبوک کمپنۍ هغه ریپورټ نه قبلوي. د ټول څخه د مخه چې تاسو خپل آی ډي ته راسئ، دلته د خپل پروفایل ته چې راسئ، دلته د لوړ خپل پروفایل ته چې رالاست ایډیټ پروفایل باندې وي. دغه ایډیټ پروفایل نه دا ایډیټ پروفایل چې مو والی دی راځي ډیټیل ته. دغه ډیټیل چې لیکل دي تاسو دا ډیټیل ته راسئ. دلته هر څه شي، هر معلومات چې دی غواړي تاسو هغه مکمل معلومات ورکړئ. نه دی اوس مطلب دی وای کسمر یور انفو دغه اډ ورک تاسو چیرې تاسو څه کار کوئ. مطلب دلته به موږ ورکړو چې دی وای تاسو چې اول د اول ور دی وای تاسو چیرې کار کوئ. موږ وای چې په کندهار کې کار کوو. مطلب کندهار پوزیشن، مطلب په کندهار کې ستی پوزیشن چی شته، کم کار چې کوي په هغه کې ستی پوزیشن چی شته. مطلب انجینری، ټیچینګ، ټیسټ انجینری، سیټی ټاون. مطلب ستی دغه ښار کم ښار دی. موږ ورکوو چې کندهار افغانستان. ډسکرپشن مطلب خپل په باره کې موږ ته معلومات راکړي. چې څوک یې د کوم ځای چی شي. مطلب my name my from کندهار افغانستان. مطلب تاسو اوس کومه دغه د سمپل لپاره تاسو ویل. مطلب تاسو دغه وایي چې دغه ډسکرپشن تاسو پوره ورکړي. My name is Nasser and I am from Kandahar. مطلب په پلان کې پوهنتون کې د سندونو درسونه ول دي، د پلان کې رشتې څخه فارغ یم او دا شیان. I currently work it دا باندې وایي چې مطلب زه اوس هم کار دلې کوم. بس سیو وکړئ. create an account with this name, allow it to try Kandahar. او صحیح دی نو کندهار یونیورسيټي. صحیح کندهار یونیورسيټي کار کوم. صحیح دی. دلته اوس دغه موږ سیو باندې ووالئ. های سکول تاسو دغه های سکول شروع کړی دی. انټر های سکول مطلب احمد شاه بابا احمد شاه های سکول، احمد شاه عبدالي پرایویت های سکول، احمد شاه عبدالي پرایویت های سکول from 2000. اوس وګوره دی وایي د کم کال څخه بیا د کم وخت څخه شروع کړي بیا تر څه وخت پورې تاسو دغه درس ووایي. مطلب موږ ورکوو چې موږ په 2015 کې شروع کړه. د مې پر اوله باندې ګراجویټ. مطلب موږ دغه څخه فارغ شوي یو. ډسکرپشن که تاسو غواړئ ورکړئ، خو ډسکرپشن ورکړئ مګر زه نه ورکوم. سیو یې کړئ.
ښه دا خو هم دا دی غونډه احمدشاه بابا high school and art college interior college university کندهار یونیورسيټي کندهار یونیورسيټي بیا چې تیس د کم دا دلته د تیس ورکړي چې په کم وخت کې چې په کم وخت کې تیس شروع کړه بیا تر کم وخت پورې تیس دغه پوهنتون تیس ویله دا رقم هم تیس ورکړي ګراجویټ زه د دې څخه فارغه شوی یم سیو یې کړي art college هم صحیح څه join Facebook save it دا ګرد شان ما د سیف اوس دغه زما فیسبوک چې دی دا ګورئ دلته دا د ما پوره معلومات ورکړي اوس دغه زما فیسبوک چې دی دا چې څوک ریپورټ یم کړي دا نه بلاک کېږي د دې په خاطر چې ما فیسبوک ته او یو بل تیز کارم وکړي خپل د پروفایل عکس خپل عکس ورکړي ما بل عکس ورکړی دی مګر تاسو خپل عکس ورکړي که چیرې تاسو خپل عکس ورکړي که چیرې یو وخت آی ډي په یو مشکل سره مخ سو فیسبوک تاسو ته وایي تاسو هغه عکس چې پر پروفایل باندې ایښی دی هغه ماته راکړي چې تاسو دغه خپل عکس ورکړي هغه دستي دغه آی ډي برته در انلاک کړي برته در خلاصي هغه پر دې باندې اعتبار کوي وایي و دا نفر سي دی موږ سره مطلب د اعتبار وړ سره دی ښه نو تاسو کوشش وکړئ چې په فیسبوک کې یو داسې شیان ورکړي د بل نوم مه انتخابوئ اوس مثال پرانس چې شي اوس خو نو دا شیان ډېر راغلی دی پرانس او دا شیان نه دا نه خپل نوم ورکړئ خپل عکس ورکړئ دا فیسبوک هیڅ وخت نه بلاک کېږي هیڅ وخت نه بلاک کېږي ډېر مننه چې زموږ سره واست تر دغه وخته پورې نو بخښه غواړم چې ستاسو وخت مو ونیوئ تاسو کولی شئ چې انشاءالله دغه پروسس تاسو وکړئ انشاءالله ستاسو فیسبوک به هیڅ وخت بلاک نه شي د خدای په امان الله مل